المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله مولانا العظیم. محترم مسلمانان ورونو، سړی چې د یو مسلمان جنازې ته لاړ شي، هلته مناسب دا ده چې داسې څه وویني، داسې څه واوري چې سړي خپله دغه مرګ ته پام شي. که کټ ته ګوري هم د عبرت دپاره به ګوري چې دا انسان پرون مولوي صاحب یادېدو، حاجي صاحب یادېدو، امیر صاحب یادېدو، نن دومره عاجز ده چې نورو خلکو په ولي باندې اخیستی ده، خپل اختیارات ټول نشته. او دغه انسان ده چې مخکې صاحب یادېدو، نن په تورو خاورو کې خښېږي، هېڅوک به هلته نه وي ورسره، نه به دنیا وي، نه به تربور وي، نه به قدرت وي، نه به یو شی ورسره. دغه انسان ده چې د دنیا په نعمتو باندې ډېر څه فخرونه غرورونه کول، نن داسې عاجز ده چې د خاورو په کور کې میلمه شو، په خاورو کې پروت ده. دا هغه انسان ده چې مخکې ډېر څه قدرت و عزت درلود، خو نن به داسې ځای ته لاړ چې دومه درېیمه ورځ باندې به بیا خوړینېږي، چمجي به کوي، بویونه به کوي. نو د داسې شي دپاره سړی چې جنازې ته ځي، دغه ته به فکر کوي چې زه باید څه وکړم، او هلته چې بیا زه دغه د قبر زندګي ته ورشم، د خاورو په کور کې ما ته کوم شی ګټه راکوي، دغه قبر د چمجیانو نه ما کوم شی ساتي، د قبر په تیاره کې ما ته د کوم چیشي رڼا پیدا کیږي، د قبر په بېکسۍ کې ما ته کوم ملګری پیدا کیږي. د قبر روزانه نارې وایي چې زه د خاورو کور یم، بستره د ځانه سره راوړه، زه د تیارې کور یم، رڼا د ځانه سره راوړه، زه د بېکسۍ کور یم، ملګری د ځانه سره راوله، زه د چمجۍ کور یم، علاج د ځانه سره راوله. نو که سړی مسلمان وي، نیک عمله وي، دغه انسان چې مړ شي، پرون بخاري شریف کې روایت، دغه قبر کټ چې خلکو په ولي اخیستی، که نیک عمله انسان وي، وایي نارې وایي دغه خلکو ته چې زر مې بیایه، ځکه دته د ذلقدن په وخت کې زیرې د جنتو شروع شوي. او که بدعمله انسان وي، دغه خلکو ته وایي تباه شئ، چیرې مې بیایه، ځکه چې دته خبره د عذاب شروع شوي چې ته به اوس د جهنم کندې ته ځې. دغه انسان چې په قبر کې کیږدي، که دا انسان نیک عمله انسان و، په دنیا کې د خدای پاک طاعت و عبادات و بندگی کړې وه، نو ملایکې چې دته پوښتنې ته راشي، پوښتنه اول د رب تر کوي چې رب دې څوک ده، دومه پوښتنه د دین کوي چې ته د کومې عقیدې خاوند وې، درېیمه پوښتنه د حضرت نبی علیه السلام په باب کې کوي چې دا ډېره مشکله پوښتنه ده، ځکه نوم نه ورته اخلي، رسالت صفت نه ورته ذکر کوي، ډېر په ابهام کې ورته ما تقول فی حق هذا الرجل، د دغه سړي په باب کې ته څه وایې. اوس که سړی مسلمان وي، نیک عمله وي، خپل پیغمبر یې پېژندلی وي، د خپل پیغمبر په لارې عمل کړی، د سنتو اتباع کړي، هلته دستي خدای پاک ذهن ته ورولي، دا د الله بنده، د الله رسول، ما په ده باندې ایمان و. نو الله تعالی ملایکو ته ویلې د ما بنده رښتیا وویلې، تاسې د جنت بستره دستي باس د نیک عمل بسترې ورته شروع شي، د جنت بستره ورته وغوړوئ، دستي الله تعالی ورته د جنت نه کړکۍ ورته راخلاص کوي چې د جنت رڼا ورته راځي، رڼا پیدا شوه، خوشبویي ورته راځي. او بیا چې په دغه قبر کې د ملایکو سوال و جواب خلاص شي، په یو ښایسته چهره د خوشبویي په حال کې یو انسان ورته راشي، او دغه مړي ته وایي زیری مې در باندې، تاسو را چې علماو کوم بیان درته کوو چې په قبر کې به تا ته د جنت باغچه جوړیږي، نعمتونه به وي، هغه وعدې اوس در سره شروع کیږي. دی به ورته ته څوک یې، د تا مخ د داسې نیک سړي ده چې خلکو ته به د خوشحالۍ زیري ورکوي، دی ورته زه د تا هغه نیک عمل یم، ملګری یم، خپل عمل پیدا شو. که بد اخلاق او بد عمل او بې عقیدې انسان وي، چې په دنیا کې خپل رب نه یې راضي کړی، خپل پیغمبر یې نه یې پېژندلی، د خپل دین موافق عقیدې عمل یې نه یې کړی، چې په قبر کې کېږدي، پوښتنې تر شروع شي، هلته ورخطا شي، جواب نشي ویلی، نه یم خبر، په نه یم خبر باندې ځان خلاصوي. الله تعالی ملایکو ته دروغ ویلې، ښه خبر و، 1,40,000 انبیا ما ورلېږلي وه، 1,4 مې کتابونه ورلېږلي وه، او په کروڑونو علما خدای پاک په د امتو کې پیدا کړي وو، دغه مسایل یې ورته بیان کړي وې. نو الله تعالی دستي ورته د جهنم بستره ورته راوړی، د جهنم د طرف نه به بدبویي راځي،
بیا دغه ملایکې چې پوښتنه وکړي ناکام شو دغه سلسله ورته شروع شي. او دومه خبر آسان وي په قبر کې چې انسان کېږدي که نیک عمله انسان وي اول په قبر کې کړکای د جهنم په طرف ورته خلاص شي. الله تعالی دای په دغه پوی کوي چې خوشحالي ډیره شي چې که ایمان دې نه وای راوړی هغه به دې ځای و. بیا دوم ځای په جنت کې وروویني چې چونکې ته مسلمان په ایمان کې مړ شوی وې نو دغه لږ نعمتونه دي چې په قبر کې اوس تا ته درکول کېږي اصل ځای د هغه په وویني چې خوشحالي یې ښه ډیره شي. او بدعمله او کافر انسان ته اول ځای په جنت کې وروویني ورته وایي چې که ایمان دې راوړی وای نیک عمل دې کړی هغه به دې ځای و چې غم یې ښه ډیر شي. بیا نو ځای په جهنم کې وروویني چې اصل ځای دې هغه ده چې تا خدای نه پیژندو رسول دې نه پیژندو په دین دې عمل نه کوه هغه دې ځای ده. نو اول چې سړی جنازې ته ځي د دغه خبرې فکر باید وکړي. موږ د دنیا د یو څو شپو ژوندون کوو کور جوړوو کوټه جوړوو ښه بندوبست کوو د تیارۍ په حال کې لګیا یو خو د قبر زندگی د زرګونو کلو زندگی ده. دغه بسترې د دغه رڼا د دغه ملګري سوچ دې موږ سره نه وي. دومه خبر دا ده چې قبر ته درې ته چې سړی لاړ شي نو هلته دې وایي غږیږي نه یا دې ذکر کوي یا دې د آخرت فکر کوي د ځانه سره. نو چې علما بیان کوي داسې خبرې به بیانوي چې خلکو آخرت طرف ته پام شي. نو دغه صورت چې ما وویلې دغه لږ ترجمه یې درته کوم ځکه به بیا جنازه دروله خیره. رب کریم یې الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. ای خلکو تاسې مشغوله کړي یې ډیرولو تاسې مشغوله کړي یې ډیرولو. د څه شي ډیرول؟ د مال ډیرول د سړیو ډیرول د عزت ډیرول د قدرت ډیرول. مړښت ګوړه نشته چې روپۍ ډیرې شي بیا وټو ته ودرېږي چې عزت مې زیات شي بیا د قدرت خواهشمند شي چې قدرت مې زیات شي. دغه ډیرولو تاسې غافله کړي یې تر څه وخته حتی زرتم المقابر تر دې پورې چې مړ شي په قبر کې د کېږدي بیا به په خپله خطایي پوه کړي. اوس د څه شي نه یې مشغوله کړي یې د څه شي نه یې غافله کړي یې د اصلي مقصد نه. موږ تاسې د یوه مقصد دپاره الله تعالی پیدا کړي یو. هغه مقصد رب کریم په خپل قرآن عظیم شان کې وی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما پیریانانو انسانان نه دي پیدا کړي مګر هم د دې دپاره مې پیدا کړي الله وی چې ما وپېژني ای لیعرفون چې ما وپېژني او د ما عبادت وکړي بندګي وکړي پیدا د دغه دپاره دي. اوس دغه د خدای پاک معرفت چې راځي په علم راځي د خدای پاک عبادت چې کیږي په علم کیږي. موږ په دغه مجمع کې چې وګورو هغه 15 به ملایان وي چې هغه به خدای نه خسته څنګه ملایان وي ځکه خو موږ په عمل کې کمزوري خو په موږ کې شته لیکن په عمومي توګه باندې د موږ سپینګیري اول خدای نه پیژني ځکه صرف دومره مسلمانې بنده دی چې د الله صفات ورته معلوم دي. دا موږ چې ګناوې کوو ولې کوو خو د الله د دغه صفت نه غافل یو چې الله مې ویني. ګورې زه درته اسانه وکم پلار چې موږ ویني اورور چې موږ ویني تربور چې موږ ویني یا امیر چې موږ ویني دغه د وړاندې څوک زنا کوي دغه د وړاندې څوک غلا کوي دغه د وړاندې بله ګناه کوي. دا ګناوې الله باندې کړي دي که دا بندګانو چا منې کړي هغه مو ویني که مو نه ویني. بیا د شپې او د ورځې څه فرق ده د پټې او د ښکاره څه فرق ده چې د دیوال شاته شي بیا په زنام لګیا بیا په غلام لګیا بیا په سود هم لګیا بیا په دروغ هم لګیا بیا د مسلمان په ضرر هم لګیا په اره لګیا خو د خلکو نه ډارېږي د خدای نه ډارېږي. نو خدای مو وپېژندو چې غږیږو په مجلسو کې ټوله خبر یا د علماو غیبتونه وي یا د اولیاو غیبتونه وي یا د مسلمان په غیبت لګیایو یا په چا پورې بهتانونه تړو یا دروغ وي دا چا نه روا کړي دي. الله دې موږ هره خبر اوري که نه اوري چې ناست یو د ځانه سره سوچ یا د دنیا د ډیرولو کوو یا د عزت د ډیرولو کوو یا د قدرت د ډیرولو کوو یا د مسلمان سره په زړه کې حسد چې څنګه ضرر ورکم څه ورسره وکم په دغه لګیایو. موږ زړه چا پیدا ده موږ د زړه په ټولو وسوسو الله علم لري که نه لري. که په زړه کې مم د خدای نه سوا نور شیان ځای کړه په ژبه هم د الله د رضا نه بغیر په نورو شیانو لګیایو او په غوږو هم هغه څه اورو چې الله په ناراضه کیږي. الله تعالی موږ په صحیح معنا وپېژندو چې ویې پېژنې بیا ولې داسې کوې د الله د معرفت نه څه شي غافله کړي دنیا نه ډېرېږي چې کروړ لري هغه تر ټولو نه ډېر مسکین ده
دا د کروڑو والا په جوب کې 1 روپۍ نه پیدا کېږي ځکه چیرې پلاټ اخیستی ده چیرې مارکیټ ته په جوب کې د خرچې روپۍ نه پیدا کېږي د دوکان روپۍ په شی په پور راوړي چې ورته ووایي چې 100 روپۍ مې قرضه په کار دی وایي زه په خپله پوره وړی یم د 2 کروڑو والا تر هغه پسې ډېر مسکین ده د 3 کروڑو والا تر هغه پسې ډېر مسکین ده 400 کرنال مځکه واخلي 1500 کرنال مځکه واخلي پلاټونه غټې غټې کالونۍ جوړې کړي خو د ده مړښت نشته 15 وخت لمانځه ته نه خلاصېږي یوه ورځ د علماو بیان ته نه خلاصېږي یوه ورځ مدرسې ته نه خلاصېږي یوه ورځ د ذکر حلقې ته نه خلاصېږي نو الله وی د خپل مقصد نه تاسې دغه ډېروالی غافله کړې خو تر څه وخته تر وخته د مرګ نه مخکې د ذلقدن په وخت کې نیک خلکو ته د جنت زیری شروع کېږي بدو خلکو ته په ژوند کې د عذابو خبرې شروع کېږي دلته بیا افسوس کوي بله ورځ بخاري شریف کې تیر شو یو صحابي مبارک ویلې دا ماړه خلک ابن عباس رضی الله تعالی عنه د نبی علیه السلام د اکا زوی ویلې چې دا ماړه خلک به د ذلقدن په وخت کې ارمان کوي د مرګ نه چې خدای لږ ژوند راکړي بیرته د رجوع به ارمان کوي سوال به کوي الله تعالی ته چې زه لږ په خپل لاس صدقه وکم بل څوک ورته د خدای نه وډار شه دا بیرته د ارمان خو چې کوي کافر کوي مسلمان په باب کې نه دی راغلی ده ورته ویل زه به قرآن آیات درته مخته کم الله وی هغه څوک چې دغه مال ډیر وي او په خپل لاس خیر او خیرات شي نه کړي چې کله ذلقدن وخت راشي نو الله ته زاری شروع کړي لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق واكن من الصالحين خدای لږ عمر راکې چې زه په خپل لاس صدقې وکم په خپل لاس ځان ته جنت برابر کم او د جملې د صالحینو نشم خو بیا یو ملت عمر هم نه ورکول کېږي دلته انسان بیا افسوس شروع کړي چې څه موقع مې د لاس نه ووته ژوند را کړی و خدای پاک الله مې راضي کوی شوی خو ژوند مې غافله تیر کړه مال را کړی و خدای پاک الله مې راضي کوی شوی مال رانه پاتې شو اولاد را کړی و چې دین ته مې ورکړی وای الله په راضي کېدو اولاد پاتې شو الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کله سوف تعلمون علاوی حق دا خبر ده زر د چې په خپل خطای به پوه شي چیرې په قبر کې ثم کله سوف تعلمون بیا به په خپل خطای پوه شي چیرې په ورځ د قیامت باندې چې بیا د خدای حضور ته ځي چې د قبر نه راپورته شي هغه به هم لږ درته ذکر کم نو چې انسان نیک عمله انسان وي د قبر نه چې راپورته شي د خدای پاک حضور ته چې ځي د حشر میدان ته په ډیر یو ښایسته شکل باندې یو څوک ورته راشي ورته ویایي ته ما ته راپشا شه چې د خدای پاک حضور ته د په اسانتیا ورسوم په دنیا کې د زه په شا ګرځولم اوس به ته راپشا شه دی ورته ته څوک چې ما په دنیا کې په شا ګرځولی وایي زه د ته هغه نیک عمل یم دا نیک عمل په خلکو بوج د پیټی د لکه په شا یې چوړې په دنیا کې د لږ ستړی تېرې کړې لمنځونه روژې زکاتونه حجونه جهادونه صدقې نفلونه دا دې وکړه دا په نفس بوج د لکه پیټی خو دغه به په ورځ قیامت باندې بیا یې تا دپاره د سهولت ذریعه ګرځي د خدای پاک حضور ته به سپور په ځې او که بدعمله انسان وي په بدشکل شکل کې څوک ورته راشي ورته یې چې ودرېږه چې زه در باندې سپور شم په دنیا کې ته په ما سپور ګرځېدې اوس چې زه در باندې سپور شم هغه ورته ته څوک چې زه په تا سپور شوی یم وایي زه د تا هغه بد عمل یم ټول وخت د خوندونه په ما اخیسته ګیره تار خیله درواغ تا ویلې غیبتونه تا کول حرام تا خوړل سود تا کوه نورې ګناوې تا کولې ته په ما سپور ګرځېدې ویحملون اوزارهم خدای پاکې دا د ګناو پیټې به په ولې د خدای پاک حضور ته به ورځي دا درانده درانده پیټې چې چا څومره غلا کړي غټ وکې غلا کړي دا به په دغه ولې راخیستی د خدای پاک حضور ته به وروړي چې غویا یې غلا کړي غویا به یې اخیستی د خدای پاک حضور ته به وروړي او په دا سوداو کې نن سبا سودونه ډیر دي 1 روپۍ د سود چې څوک وخوري هغه کمه ګناه وای دا ده لکه د خپلې مور سره چې 80 وارې په حرم شریف کې زنا وکړي بس د دنیا ډیرول دي چې په کومه طریقه باندې ټول معاملې سوداوې د بیع فاسدې دي شرطونه پکې فاسد دي طریقه یې فاسده ده د سود په سلسله باندې لګیا دي بیا به هلته په خطایي باندې پوه شي چې کله د خدای پاک حضور ته سړی وړاندې کېږي بیا چې درېیمه مرحله شي الله تعالی وی نبی علیه الصلاة والسلام قسم په خدای ده چې څوک د حشر په میدان کې قدم د خپله ځای نه وانخلي چې 50 خبرو جواب یې نه ورکړی اول الله تعالی د ټول عمر پوښتنه تر کوي 80 کاله 80 کاله عمر مې درکړی او په څه شي کې دې تېر کړ دوم بیا د ځوانۍ خصوصي پوښتنه کوي د 15 کلنۍ نه تر 40 کلنۍ مې د ځواني عمر درکړی او دا دې په څه شي کې تېر کړ
دریم بیا د دنیا د ګټلو چې دا دنیا د په روا ګټلې وه که په ناروا. څلورم د دنیا د خرچه کولو چې دا دنیا د په کومه لار کې بیا ولګوله. پنځم د علم چې تا ته مې دین درښوولی و علم څومره د عمل په کړی چې دغه پوښتنو جوابونه نه یې ورکړی شوي. نبي علیه السلام قسم خوري چې څوک د خپله ځای نه قدم وانخلي. تر 15 کلنۍ خو موږ کنکي یو په څه پیږو نه. د 15 کلنۍ نه تر 10 کلنۍ نه د کرکټو نه خلاصېږو، د فوټبال او د والیبال نه خلاصېږو، نن بیا سینماوې په جوب کې شو، د فیسبوک نه خلاصېږو. دا عمر په دغه کې برباد شو چې کله د 40 کلنۍ نه واوړو بیا د دنیا د ډیروالو سوچ را سره پیدا شي. 10 کلنۍ نه چې پورته کېږو بیا په دنیا لګیا شو. دا د خدای معرفت، د خدای عبادت به بیا څه وخت کوو چې کله په خوله کې غاښ ولویږي ختم شي، په غوږو کوڼ شي، پس د هغه نه بیا خدای پاک ورپه یاد چې بیا اذانونه شروع کړي. اذان هم نه زده. بیا تاسو وینئ چې په جماعتو کې له سپیکرو کې اذانونه ټول داسې سپینګیري کوي چې کلمات یې نه دي زده. اقامت بیا دی وي، بیا د ملا څنګ دی ویني چې دومره لوی بزرګ تر جوړ شي چې په مخکې سب کې بیا ولاړې تر اوسه د سود کوه، غلا دې کوله، زنا دې کوله، دروغ دې ویلې، نارواوې دې کولې، اوس بیا بزرګ شو اول سبتا وینیو. په اخر وقت کې در جوانی توبه کردن شیوه پیغمبر است، بعد از پیری هر گرگ زاده می شود پرهیزگار. وای په ځواني کې توبه د پیغمبرانو عادت ده. په سپینه ګیره خو هر د لیوه زوی چې په خوله کې غاښونه بند شي ختم شي بیا لیوه میږي نه شي خوړی بیا وایي چې دا حرام دي. پس د هغه نه بیا خدای ته نه وکړي د ځان سره فیصله. دغه ورځ یقیني ده خو دا جنازه شکمنه ده. مرګ هم یقیني ده د هر انسان چې ټول به مرو. کافر هم د مرګ نه انکار نشي کولی، خو جنازه څوک پیدا کړي څوک یې نه کړي پیدا، کفن څوک پیدا کړي څوک یې نه کړي پیدا. نو خدای پاک دې موږ تاسې خپل مقصد ته ورپام کړي چې د کوم مقصد دپاره پیدا یو چې د الله معرفت ته، د الله عبادت ته، او هغه بې علمه نه کېږي. لږ علماو سره تعلق شروع کړئ، په اخلاص شروع کړئ، په علماو یې غټه مه ویایئ. دا 15 روپۍ چنده چې ورکوئ بیا یې په ملا غټه ویایئ چې ملا ته تنخواه ورکوم، ملا ته چنده ورکوم. چې په کروڑونو روپۍ ورکړئ، یوه بسم الله چې په تا زده کړې ده د هغې یوې بسم الله عوض نشي ورکولی. یوه کلمه چې په تا زده کړې ده د هغې عوض نشي ورکولی. په دغه کلمه ته د جهنم نه بچ شوې، که نه خدای نه خسته ځای به په جهنم کې و ټول عمر کافر به تر دنیا تېرېدې. دا اسلام و نه اسلام په څه شي معلومیږي؟ خو په علم معلومیږي. دا کفري ملکونه خو هم دغه انسانان دي. ولې کافران دي؟ علما نشته، د علماو سره تعلق نشته، د دین خبرې اورېدل نشته، بیان نشته. هغه څه کوو کفري ملکونه. موږ تاسې اسلامي ملکونه، تاسې لږ دا د غرو طرفو خلکو ته لاړ شئ. دا ناستو خلکو کې خپل قوم وګورئ، د ما قوم وګورئ، د تا قوم وګورئ چې دا څوک د علماو نه لري دي. اکثره ناسنته دي، اول سنتي نشته پکې. تاسو خبرې که نه په دغه پانګه باندې بیا یې لمونځ نه ده زده، اوداسې نه ده زده، د ستر مسله یې نه ده زده، د ښځې مسایل یې نه دي زده، د حیض مسله یې نه ده زده، بله یې نه ده زده، بله نه ده زده. ځان مسلمان دعوه د غټو او یا یې په ملایانو باندې غټه بیا ویو، ملا ځان ته خوا راتلی دی کېږي. نو لږ د علم طرف ته توجه، علماو ته ځان محتاج کوي، محتاج. لکه دکاندار ته چې دا د 80 لکو په موټر کې سپوري 1 کیلو پیاز دی پکاري، ته به ورځې دکاندار ته ورکوزیږي به او پیاز به ورته اخلي. په دغه نه شرمېږي چې زه دا د 80 لکو په موټر کې سپوري ما پیاز څنګه واخلم، خو په دیني مسله شرمېږي چې ملا ته ورشي د مسلې پوښتنه وکړي. الله تعالی دې موږ تاسې ټول خپل مقصد ته متوجه کړي. الله مو د خپله رضا نصیب کړي. دغه حال چې په موږ تاسې راځي په دغه مړي دې خدای رحم وکړي. دا عابده نیکه ښځه وه، موږ دغه کور ته ډېر راغلي یو، د ما سره یې بیعت کړی و، مریده وه، ذاکره وه، ټول وخت یې د علماو سره دومره مینه وه چې موږ به د دغه کور ته راتلو په کال کې 2 وارې کم از کم دا قاري صاحب دغه موږ ته مړۍ کوي، 80 30 40 نفر علما راغواړي. دا به په خپله په سپین سر باندې د بیټک مخ ته ناسته وه، کور کې نه، حتی کوشش پیدا کوو چې د علماو سره ستړي مشي وکړي. د دین سره یې تعلق و، د علماو سره یې تعلق و. داسې خلک چې سر په ښځې په دین کې سپین کړي، هغه نر چې ګیره په اسلام کې سپینه کړي، په دین کې سپینه کړي، د هغو دپاره خو مرګ تحفه ده، تحفه. ځکه الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب. دا یو پل د دوست ته وړاندې کېږي. په دنیا کې پاتې کېدن نشته. نن تیر شو موسی علیه نبینا علیه صلات وسلام ته ملائک الموت ته چې راغله د انسان په شکل کې، دا یې نه ورته ویلې چې زه خدای پاک رالیږلی یم، ورته ویې ته ما ته خپل روح تسلیم که. موسی علیه السلام خو جلالی انسان و، وایي په دا سترګه باندې سترګه یې ورډنده کړه. ملایکه خدای پاک ته بیرته په شکایت لاړه چې داسې انسان ته دې لیږلی یم چې هغه مرګ نه غواړي،
الله تعالی ورته ورشه په ادب ورته وایه چې زه الله را لېږلی یم سلام درته وایي او یې چې د غویي په ملا باندې لاس کېږده څومره ویښتان دی چې تر لاس لاندې شو د هر ویښته په عوض کې به یو کال عمر نور هم درکم چې د الله په حکم خبر کو بیا ورته آخر به څه وایي مرګ ښه چې آخر مرګ د اوس بس روح تسلیموم مسلمان ته زیری شروع شي ذاتې خوشحاله شي چې هسې زر تللی وای د دنیا د غمونو خلاص وي وما علینا الا البلاغ المبین